او شعر دی چې تا ته به وګورم د ځان به اندازه واخلم تا ته به وګورم د ځان به اندازه واخلم او بیا په سر به دغه ټوله مې کده واخلم او شعر دی چې دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو زه به د مور د مخ کعبه د پلار شمله واخلم ډېر ښه شعر دی یاره دا ډېره مننه دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو زه به د مور د مخ کعبه د پلار شمله واخلم زه ستا د سترګو په دایره کې ناقراره ښیم زه ستا د سترګو په دایره کې ناقراره ښیم پرېږده چې واړه سمندر چپه چپه واخلم او شعر دی چې الله دې نه کړي چې مجبوره شمه هیر دې کړم الله دې نه کړي چې مجبوره شمه هیر دې کړم الله دې نه کړي چې زه خپله جنازه واخلم او شعر دی چې د زړه په کور کې به دې وګرځم چغې به کړم د زړه په کور کې به دې وګرځم چغې به کړم زه بې درکه یم داسې به نامه واخلم زه بې درکه یم داسې به نامه واخلم ته هم نادانه رانه ښه ګوره تنګ شوی هم یې ته هم نادانه رانه ښه ګوره تنګ شوی هم یې زه هم نادانه په واده پسې واده واخلم مونږه له دوی لپاره زهر وڅکل مونږ له دوی لپاره زهر وڅکل اوس دواګانې زمونږ سر ته کوي او دا چې شته کېږي او بارودو باندې دوی له کتاب خبره چرته کوي دا چې شته کېږي او بارودو باندې له کتاب خبره چرته کوي او ټکي را ټول که سپاره مې کا د خپل وجود یو حصه مې کا اوښکې تیار مې په سترګو کې دي محفل را جوړ که تماشه مې کا السلام علیکم قدرمندو نیکې هیلې او ډېر احترامات مینه محبتونه او خصلتونه ومنئ خپرونه د ابزار او زه عدنان خټک په دغه تمه په دغه هیله چې ټول به روغ جوړ او د ژوند په خوږو ساعتونو کې به یې قدرمندو خیبر پښتونخوا د هنرګده ده دې خاورې دې سیمې ډېر ستر اتلان او لیکوالان او ادیبان د خپل خیال فکر او احساس زېږولي او دغه سلسله لا دوامداره په دغه ډول کې راڅخه په دویم ځل رحمان نادان صاحب موجود دی نو غواړم دې سره یو څو خبرې وکړم او بیا دې کلمونه هم ورو ډېره مینه او ډېر تو درګلې ته وویل ډېره مننه عدنان خان ستا ډېره مننه کور د ودان چې تر ما راغې ملګري در سره راغله او په دې سره ګرمۍ کې د محمد عرفان یو شعر راته رایادېږي هغه وایي چې د اړ غرمه د خپې مې ښکته په سرک نه لګي بېبې ناروغه د کور کې څه درک نه لګي نو یقینا چې دغه ګرمۍ موسم کې راتګ دا زړه غواړي ستاسو زیارت او ستاسو کړاو ته دولاسي سلام ډېره مننه ستاسو هم ډېره مننه کوم رحمان نادان صاحب ستاسو نښه پته او پیج باندې پرته نه غواړم چې کلمونه راته شریک کړئ مننه وي ډېره مننه یو څو مات ګوټ شعرونه دي وخت مختصر دی نو کار به ډېر کوو پکې شعرونه ووایو د ملګرو ته خدای دې وکړي چې ستاسو قبول شي او دغه ملګري هم قبول کړي او خوښې کړي یو څو شعرونه دي 2 شعرونه د غزل نه مخکې وایم چې را سره څوک د شپې روان هم دی را سره څوک د شپې روان هم دی ما سره فکر د خپل ځان هم دی را سره څوک د شپې روان هم دی ما سره فکر د خپل ځان هم دی او عدنان صاحب شعر دی چې که فاصله کې درنوي سمندر اخوا د زخرو یو دکان هم دی که فاصله کې درنوي سمندر اخوا د زخرو یو دکان هم دی او شعر دی چې لهجه دا ځکه مې ترخه ویاره پولۍ راختې مې په زړه ویاره دا تکراری داستان مې زړه ماتوي دنیا که ښه نو بس ښه ویاره او ستا په کوڅه کې رانه ځان ورک شوی د رابطې شمېره دې څه ویاره ستا په کوڅه کې رانه ځان ورک شوی د رابطې شمېره دې څه ویاره او اول د خوار ولس خبر واخله اول د خوار ولس خبر واخله بیا 100 روپۍ زموږ په سر واخله او خلک میدان کې زنده‌باد وخوړل که زما منی اوس خنجر واخله ډېر بهترین شعر دی خلک میدان کې زنده‌باد وخوړل که زما منی اوس خنجر واخله او ای خرڅې شوي میډیا تا ته وایم ای خرڅې شوي میډیا تا ته وایم زما بیانم مختصر واخله زما بیانم مختصر واخله چې زه پرېوتې ولې یم د معیار دا اندازه د خپل نظر واخله بهترین نه نادانه بیا د حق خبرې کوه یو څو ډبرې د کمر واخله نور بس ورور او یو څو شعرونه ته نور هم وایم چې خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي چې د تازه کلامونو نه څو شعرونه دي چې ستا د لاس خواږه را سره اوس هم شته ستا د لاس خواږه را سره اوس هم شته رنګ د ژوندانه را سره اوس هم شته هغه چې یوازې پکې ته اوسې هغه چې یوازې پکې ته اوسې هغه میراد زړه را سره اوس هم شته هغه چې یوازې پکې ته اوسې هغه میراد زړه را سره اوس هم شته او شعر دی چې تا ته به وګورم د ځان به اندازه واخلم
تا ته به وګورم دا ته به وګورم د ځان به اندازه واخلم او بیا په سر به دغه ټوله مې کده واخلم او شعر دی چې دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو زه به د مور د مخ کعبه د پلار شمله واخلم ډېر ښه شعر دی یار دا بیا ډېره مننه دغه د 2 ورځو دولت خو وروره ټول هم ستا شو زه به د مور د مخ کعبه د پلار شمله واخلم زه ستا د سترګو په دایره کې ناقراره ښیم زه ستا د سترګو په دایره کې ناقراره ښیم پرېږده چې واړه سمندر چپه چپه واخلم او شعر دی چې الله دې نه کړي چې مجبوره شمه هیر دې کړم الله دې نه کړي الله دې نه کړي چې مجبوره شمه هیر دې کړم الله دې نه کړي چې زه خپله جنازه واخلم او شعر دی چې د زړه په کور کې به دې وګرځم چغې به کړم د زړه په کور کې به دې وګرځم چغې به کړم زه بې درکه یم داسې به نامه واخلم زه بې درکه یم داسې به نامه واخلم ته هم نادانه رانه ښه ګوره تنګ شوی هم یې ته هم نادانه رانه ښه ګوره تنګ شوی هم یې زه هم نادانه په واده پسې واده واخلم ډېر ښه نادان صاحب دومره ښه شعر لیکل دا راته وایي چې کوم شعر هم ډېر خوښ دی خوښوئ کوم شعر راسي که هغه نن پیدا شوی دی او شعر لیکلی دی که نه هغه د 2 ورځو شاعر هم وي او ښه شعر لیکلی زما خوښ دی او یقینا چې په دغه معاشره کې او دغه ځپلې معاشره کې چې خلکو څومره ودردول عام سړی څومره ودردول هغې نه شاعر جوړ کړو په خدای کې هغه فکرونه یې راوړي چې هغه حمزه بابا هم نه راوړي که زه د هغې ټول وکړم که نه نو زه به یم چې حمزه بابا په خپل ژبه باندې ښه دی خو یاره دا ننني کل ځوانان شاعران چې کوم دي دا هم ډېر بې شماره دي ته ته ښه پته ده چې په هره کوڅه کې 2-3 شاعران شته او تر خپل وسه پورې ښه شعر لیکي و زموږ خبره داسې ده چې د قام خبرې وکړه د شملې خبرې وکړه د قام خبرې وکړه د شملې خبرې وکړه او ته کښېنه د راتلونکي زمانې خبرې وکړه او ګودر کې د سرو وینو لوپټې خبرې وکړه منبر خبرې اورو د حجرې خبرې وکړه زه خیر دی که بیا سرې ډولۍ کې زی خبرې وکړه زه خیر دی که بیا سرې ډولۍ کې زی خبرې وکړه هغې ته وایه ما سره نږدې خبرې وکړه او ته ګورې نه چې مونږ په اردو کې هم ودیو لالې ته راویښ مو که جذبې خبرې وکړه او بیا وروستو د قلم او کتابچې خبرې وکړه بیا وروستو د قلم او کتابچې خبرې وکړه او جنګ د توره ډال او د نیزې خبرې وکړه تورخم په زړه چې ښه ښه د همدا درته یادومه په مزي د نفرت او دروازې خبرې وکړه او زموږ قصه خو پرېږده د خړې خاورې د تود باد یو تا اورو ته د خپلې مرتبې خبرې وکړه او نادانه بې ترتیبه غزلونه دنیا څه کړي نادانه بې ترتیبه غزلونو دنیا څه کړي شهرت خو لوی نامه ده د نامې خبرې وکړه شهرت خو لوی دولت دی د نامې خبرې وکړو په داخله نه غزل درته وایم او چې دا داسې دی چې زه به رجېږم د ګلونو غوندې عدنان صاحب شعر واوره زه به رجېږم د ګلونو غوندې ته راځه د موسمونو غوندې زه به رجېږم د ګلونو غوندې ته زه راځه د موسمونو غوندې او زه یې بندي کړم په خپل وجود کې زه یې بندي کړم په خپل وجود کې ستا محبت د زنځیرونو غوندې زه یې بندي کړم په خپل وجود کې ستا محبت د زنځیرونو غوندې او دا شعر واوره ما دا سوال په زمانې پرېښودو ما دا سوال په زمانې پرېښودو زه چا لوستم د کتابونو غوندې زه چا لوستم د کتابونو غوندې او چاته څوک وخت نه لري ومې منل چاته څوک وخت نه لري ومې منل خلک لګیا دي مشینونو غوندې چاته څوک وخت نه لري ومې منل خلک لګیا دي مشینونو غوندې بیا هم له ژونده یاره پرېوتمه چې حوصله مې و د غرونو غوندې بیا هم د ژونده یاره پرېوتمه چې حوصله مې و د غرونو غوندې او زمونږ حالم د کتو دی یاره زمونږ حالم د کتو دی یاره زمونږ کورونه د قبرونو غوندې زمونږ حالم د کتو دی یاره زمونږ کورونه د قبرونو غوندې او زه مې د پلار سایه کې ژوند کومه زه مې د پلار سایه کې ژوند کومه ما ته ولاړ دی اسمانونو غوندې زه مې د پلار سایه کې ژوند کومه ما ته ولاړ دی اسمانونو غوندې او زمونږ زړونه شولو مات نادانه زمونږ زړونه شولو مات نادانه دا د شیشو د ګیلاسونو غوندې نادان صاحب بلم نه کېږي یو کلام بلم شریکو بیا یاره جی یو کلام ورته بلم شریکم او دا به داسې چې زندگی به شي اسانه ته مې وبخه جانانه زندگی به شي اسانه ته مې وبخه جانانه دا چې هیر یم له ځانه هره چاره مې دورانه دا چې هیر یم له ځانه هره چاره مې دورانه ښکته بل شانتې غوغا ده چې را پرېونځي اسمانه ښکته بل شانتې غوغا ده چې را پرېونځي اسمانه او څومره خلک رانه تنګ شو څومره خلک رانه تنګ شو څومره اوږد شوي بیانه څومره خلک رانه تنګ شو څومره اوږد شوي بیانه
او خلک ټول در پورې خاندي و زما سری ګریوانه خلک ټول در پورې خاندي و زما سری ګریوانه او څومره لاره به وي پاتې را سره په لار روانه څومره لاره به وي پاتې را سره په لار روانه او موږ موده کېږي دواړه چوپ یو څه خو وایه مسلمانه موده کېږي دواړه چوپ یو څه خو وایه مسلمانه او د ناکامه په خندای درته ګورم نادانه نادان صاحب ډېره مننه په دې وخت راکړو ستاسو هم ډېره مننه اخیره کې څه پیغام لرئ پیغام خو د لویو خلکو کار دی او زه به دا ویم چې که ته د راتلونکي زمانې سره مقابله کول غواړئ او خپل ولس او خپل نسل د خلکو ته ښه معرفي کول غواړئ نو په خپلو بچو په خپلو ورونو خویندو باندې ښه تعلیم وکړئ ډېره مننه قدرمندو دا نننۍ خپرونه یقینا چې ډېر خوند یې وکړو بیا د نادان صاحب په خوا کې یقینا چې ډېره مزه یې ماته راکړه تاسو بہت یې خوند اخیستی وي تر بل پروګرام پورې راکړئ چېرته یې ښاد و آباد اوسئ د لوی الله په امان زما خفه